بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم په نننۍ کلاس کې زه تاسو ته د بیسیک نه چې څنګه پرتګو سلای کیږي داغه طریقه زه تاسو ته ښیم از خو ما مختلف ډیزاینینګ وغیرہ مز دې روزو کې اپلوډ کړ تاسو ته نو ډیزاینینګ ٹراوزر میم خیل دي ساده هم دي رومالی والا هم دي پرتګو نه دي پکې ٹراوزر دي هر قسم مې پکې چل خیل دي خو دې کې ما د کټینګ طریقه نه ده خیلی زنو جنو کو ما ته داسې ویلی چې لکه بیسیک نه مونږ ته بالکل سمجھاو کوي چې چاله بالکل ګنڈل نه ورزي نو هغه په څه طریقه باندې ګنڈی پاس نه باندې موږ نه ځنې ځای کې نه فتنګېږي ځن ځای کې کلاویږي کله رند یوې پینسل لین بڑاو شي کله رند بلې لین بڑاو شي نو نوې زده کولو جنکو د پاره چې دي کنه هغه ته ما د کلاس د بیسیک نه ورکړ دي او په دې طریقې چې تاسو سلایو یو کوئ نو ډېره په اسانه باندې بتې چلی زده کې هغه ته به نیفه فولډنګ کې هم اسانی پینسل فولډنګ کې به هم اسانی پینټیکس وغیرہ هم پکې ورته اچول خیلی دي د بیسیک په حساب باندې یو کلاس دی نو راځئ چې خپله ویډیو شروع کړو دي کې ما تاسو ته وښیل چې پهله کومې رومالیانې وي موږ هغه سلایي کړلې نو رومالیانو کې چې کوم سټریټ سایډ یي سیده طرف هغه به ګنډو چې کوم اړپن والا سایډ یي نو هغه سایډ نه به نه سلای کوو هغه به موږ پرتوګ سره ګنډو دغه د پهله ما د سټریټ سایډ سلای کړی وو د هغې نه وروسته چې کوم د اړه سایډ والا شیپ یې وو هغه ما کته د پرتوګ څکه نه شروع کړو او بره نیفې ورته مې راوسه اوس دا بل طرف چې دی دا به بره نیفې څکه نه زه شروع کړم او تر کته پورې به یې ګنډم بره به داسې دوه انچه ځای پرېږدو د نیفې دپاره چې کوم ځای کې موږ خپل لاسټیک اچوو او د هغې نه په کته چې دی نو موږ به خپله سلایي لګو سټارټ نه به ریپیټ سلایي والی دې شي ته پکې خیال کوي چې دنه ته پکې چونی اډه بوټه نه راځي بالکل سټریټ تر کته پورې به سلایي زمونږ ولېږي په دغه طریقه به دا بله رومالي چې ده هغه به موږ سلایي کوو د هغې نه وروسته چې دی نو بیا به موږ پکې د بړې دپاره ځای جوړ کړو چې په کمې کې موږ خپل بیا لاسټیک اچوو نو تاسې به وکړئ چې پهله به تاسو خپل چوړې جوړ کړئ نو چوړې نه وروسته چې دی نو بیا به پکې نیفه فولډنګ کېږي نو چې چالاس کې فینیشنګ نه وي نو هغه دې په اسوی باندې پهله کچوړې لم ځای جوړوي لاسټیک دپاره نو هغې دپاره هم داسې کناره فولډ مطابق فولډنګ ورکوي په اسرې باندې کې نه وایي هغې نه وروسته پې بیا سلایي ولګوئ او چې دا چوړې جوړ شي د دې نه وروسته بیا د نیفې دپاره هم دغسې اده انچ باندې فولډ ورکوي پهله او دا غیر نروستو بیا د لاسټیک برابر فولډینګ ورکې چې څومره تاسو ته لاسټیک له فولډینګ پکاري چې څومره بډه را ماته ویلي او نو دا سی بدای چې لکه تاسو ته بیا پکې اونچ نیچ نه راځي ځای په ځای تاسو پنچ ټیپ ناپ کولې هم شي چې جاته اندازه نه چې لکه یو برابر بلار شي نو پنچ ټیپ ځای په ځای ناپ کوي پهله په اده انچ باندې خوبه ولګوي ټوله سری دا غیر نروستو بیا تاسو په فولډینګ باندې ورکې چې څومره تاسو لاسټیک چوڑای دغه مطابق په دنه فی فولډینګ کې دی تقریبا نورمالي 1.5 انچ نه فچی هغه د خزده پار علم جوړی نو هغه کې به 1.5 انچ فولډینګ تاسو ورکې او پاره باندې به مصری وو وای بس بیا په تاسو ته ډایرکټ سلای لګولې تاسو نو وچې دا نیفه مخکې رستو کیږي هم نه او دا سی بم نه چې زنه ځای کې تنګ زنه ځای کې ارتې نو دغه د زمان د ټولې نیفه فولډینګ وو شپه دغه باندې بیا تاسو ته رستو صرف فاینلی سلای لګولې هغه ډیر پاسانه کیږي او د دې نو رستو چې دین د پنسې د پاره بم فولډینګ ورکو په لو په 1 انچ باندې فولډ ورکو چې کوم فولډینګ والا کپړه دا هغه نه رستو بیا چې کوم دویم کټ مونږ لګولې فولډینګ د پاره په هغه باندې بم کریز لاین کې نو هغه نه رستو دا چې بیا لکه اونچ نیچ نه راځي دوړه پنسې چې دی هغه په یو برابر باندې لمبای راشي دا هغه نه لاو مونږ پکې چې کوم کټونو نشان نه سایډون ته په یو انچ لګولې په هغه کې بمنګ د پینټیکس لپاره لاین کریز لاین جوړ کو نو دا غدا زما کریز لاین هم جوړې شوې پهلو مونږ خپل بڑی فولډینګ وکړو نه فبره فولډ کو پکې شروع نم سلای ریپیټ ولګوي او چې نه فا خلاص شي په هغه وخت کې بم بیا پی ریپیټ سلای ولګوي نو دا غدا زمونږ ټول نه فا یو برابر فولډ شولا امید چې په دې طریقہ باندې چې کمینه وزده کړه والے جن کوي دی هغه ډیر پاسانه باندې ته نه چلی زده کی او زه پنسي فولډینګ چې دی هغه بم تاسو کو چې کومنګ فولډینګ ور کړو په سره باندې هغه باندې به یو سلای ولګو او پنسي فولډینګ به په مکمل کو پینټیکس لپاره کریز لاین جوړ کړو نو هغه کریز لاین باندې به هم پینټیکس لپاره سلای ولګوي او یو پسیبل بل پسیبل دا درې چلور پینټیکس په کې واچوي ما ډېر په اسانه طریقہ باندې دی ته کې تاسو ته طریقہ سمجھاو کړ دا امید دي چې تاسو په سمجھ کې ډېر په خه طریقہ باندې راغلي او که تاسو تر اوسه چینل نه سبسکرایب کړی نو سبسکرایب یې کړئ که زما ویډیو زه خوښې لایک یې کړئ او شیر یې کړئ خلکو سره چې څوک په کور د نه زده کړه غواړي ډېر په اسانه باندې نو دغه دا زما پینټیکس واچول شو اوس د پینسې د فټینګ نشان به زه ولګم تقریبا 4.5 انچ باندې ما د پینسې د فټینګ نشان لګولې سټارټ نه سلای ریپیټ والی او دغه بیا د پول د درمیاني سلای چې کوم د پرتوک د خختک د من سلای ده دا به ولګوي دغه نه روز سوز دغه عزت تاسو خپل د پرتوک فاینل لوک خه مد از ما یو ټراوزر کټینګ کړو رومالی والے ټراوزر او دا کلاس دا بالکل بیسیک والو د پاره ما ور کړو چې کوم بالکل شروع نه ذکر کولو والے جن کوي نه چغو تیر نه ډیر په اسانه باندې چلی ځکه نو ان شاء الله اوس بیا ملاوي کو خپل نیوي کلاس کې دی یو نیوي کار سره تر هغه پورې د الله پامن.